د هند بهرنی او شرو وزیر اس ام کرشنا ویل امریکا سره حقوقی چې د افغانستان له حکومت او حامد کرزی سره نږدې کار وکړي تر څو داسې شرایط رامنځته شي چې ترهګر په دې هیواد کې نور پرمختګ ونشي کړای. کرشنا په نوې ډیلی کې د هیلری کلنټن سره له خبرو وروسته په یو ګډ خبري کانفرانس کې وویل: We agreed to remain in close touch. موږ موافق یو چې په افغانستان کې د انتقال د بهیر له پلي کېدو سره ټول باید نږدې اړیکې ولرو. موږ همداشان د بیا ودانولو، پرمختیایي چارو او د ظرفیتونو د روزلو په هڅو خبرې وکړې. موږ دا تاییدوو چې په سویلي او مرکزی آسیا کې سیمه ییزه سوداګریز فعالیتونه د افغانستان په ګټه دي او د سیمه ییز ثبات او سوکالۍ لامل ګرځي. د جګړې د لګښت او تلفاتو په نظر کې نیولو سره امریکا غواړي په افغانستان کې د خپلو ځواکونو شمېره راټیټه کړي، خو کرشنا له امریکا تمه لري چې په افغانستان کې خپل شتون ته دوام ورکړي. موږ له امریکا او نورو هیوادونو غواړو چې په افغانستان کې خپل حضور ته د افغانستان د حکومت او جمهور رئیس حامد کرزی له غوښتنې سره سم دوام ورکړي. هیلری کلنټن د هند د بهرنیو چارو له وزیر سره په ګډ خبري کانفرانس کې وویل چې پاکستان د امریکا یو مهم متحد دی او دا پاکستان ته اړینه ده چې د خپلې خاورې د بشپړتیا او خپلو خلکو د ژغورنې په خاطر د ترهګرۍ پر ضد مبارزه وکړي. We have made it clear to the Pakistani government موږ د پاکستان حکومت ته دا څرګنده کړی چې د هر ډول سختدریزۍ او افراطیګرۍ پر ضد جګړه د هغوی پر ګټه ده. موږ فکر نه کوو چې داسې ترهګري دی وي چې کوم حکومت دې ورته پناه ورکړي، ځکه که همداسې پرېښودل شي د دې ډول تروریستي فعالیت او کړو عواقب به په مشکل سره کنټرول او اداره شي. کلنټن زیاته کړه چې موږ له پاکستان سره اوږدمهاله اړیکې غواړو چې د دواړو خواوو په ګټه وي، د دې په ګډون چې دواړه خواوې دا مني چې موږ ترهګرو ته په هیڅ ځای کې پناه ورکول نشو زغملی. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنګټن.